دیکتاتوري امریت چې په انګلیسي کې ورته ډیکټیټرشپ وایي. دیکتاتوري یا ټولواکي یو داسې حالت دی چیرې چې یو فرد یا سیاسي ګوند په ټول هیواد حکومت کوي. په دې ډول حکومت کې هیڅ ټاکنیزه پروسه نه کارول کیږي. په دې ډول حکومت کې یو کس په ټول ولس برلاسی وي او چې هغه څنګه غواړي پریکړې کوي. دا د زیانونو په پرتله لږې ګټې لري. د دیکتاتورۍ اصطلاح د لاتین سرلیک دیکتاتور څخه راوتلې چې کوم له مخه په رومن ولسواکي کې یعنی د رومن په جمهوریت کې یو لنډمهاله مجسټریټ ټاکل شوی و چې د دولتي بحرانونو سره د معاملې لپاره غیر معمولی واکونه یا اختیار ورکړل شوی و. د انسایکلوپیډیا بریټانیکا له مخه دیکتاتوري د حکومت هغه ډول دی چې پکې یو کس یا کوچنۍ ډله د اساسي قانون له اغیزمنو محدودیتونو پرته مطلق واک لري. د دیکتاتورۍ ګټې یا advantages of dictatorship. اول، د جنایتونو یا جرمونو ټیټه کچه. په دیکتاتورۍ کې معمولاً حتی د یو کوچني جرم یا قانون څخه د سرغړونې لپاره خورا سخت قواعد او سزا شتون لري. دا ډول سخت سزاګانې د خلکو په منځ کې ګواښ راپورته کوي. په دې توګه د هغو هیوادونو په پرتله ټیټه کچه د جنایتونو شتون لري کوم هیوادونه چې ولسي ډول حکومتونه لري. دویم، ګړندی پرمختګ. دیکتاتوران د اقتصاد څخه تر قانون او خلکو پورې په هر څه کنټرول لري. له همدې امله دوی اړتیا نه لري د دې ډګر په اړه اندېښنه ولري. دوی خپل اهداف ټاکلي په کوم کې چې دوی باید پرمختګ او پراختیا ولري. د نورو اندېښنو نه شتون د دوی سره مرسته کوي تر څو په اسانۍ سره خپل هدف ترلاسه کړي. دریم، اغیزمنه اداره یا effective administration. دوی اصول او مقررات ټاکي کوم چې دوی فکر کوي چې مناسب وي. د ښاریانو په منځ کې هیڅوک د دې مخالفت کولو جرأت نشي کولی ځکه چې دلته د کومې ستونزې په اړه مشورې یا بحثونه نه کیږي. نو له همدې امله ګړندي ګامونه اخیستل کیدی شي. څلورم، د وګړو ترمنځ د فساد لپاره لږ ځای شتون لري. پنځم، دیکتاتور د اضطرار یعنی د ایمرجنسي په وخت کې خورا مهم ثابت شوی ځکه چې دلته یوازې یو کس پریکړې کوي. نو په نظرونو کې هیڅ وروستۍ شیبه ابهام شتون نه لري. په هر صورت که یو څه غلط کار وشي نو مسؤل کس یوازې ملامته ګڼل کیږي. زیانونه disadvantages of dictatorship. اول، دا د ځواک ناوړه ګټه پورته کولو لامل کیږي. دیکتاتور د خلکو په زیان د ځواک څخه ناوړه ګټه پورته کوي. دویم، دیکتاتوران تل په خلکو ظلم او تیری کوي یا حتی خپل خوښې او ګټې په مخ وړي. دا د نابرابرۍ لامل کیږي مګر هیڅوک نیوکه نشي کولی ځکه چې دا به په دې معنا وي چې د حاکم حکومت په وړاندې له خطر سره مخامخ کړي. دریم، ډلهییزه وژنه. په لویه کچه بې ګناه خلک وژل کیږي ځکه چې خلک ممکن د حکومت له تګلارو څخه ناراضي ښکاره کړي او دا کار دیکتاتور اړ کړي چې سړی د حکومت دښمن وګڼي. څلورم، په دیکتاتوري نظام کې د بیان ازادي شتون نه لري. پنځم، دیکتاتور د خلکو د هماغونډو حق واخلي او ولس نشي کولی چې د خپلو غوښتنو لپاره سوله ییز لاریونونه وکړي. شپږم، خلکو ته اجازه نه وي چې سیاسي چارې په آزاده توګه
خپل نظر څرګند کړي. یعنی په دې کې خلکو ته دا اجازت نه وي چې د دیکتاتور یا د حکومت په پریکړو باندې یا په تګلارو باندې نیوکې وکړي. اووم، هیواد به په اقتصادي، ټولنیز او بنسټیز ډول د یو واحد کس لخوا پر مخ وړل کیږي چې دا به د ملت لپاره خطرناک وي، ځکه چې د مختلفو خلکو بالقوه استعداد به ونه کارول شي. اتم، خلک هیڅکله له داسې حکومته خوښ نه وي، نو امکان لري چې په یو وخت کې به خلک د یووالي د تګلارو په وړاندې لاریون او مقاومت وکړي او د حکومت د راپرځولو هڅه به وکړي. امریت مستقل نه وي او هیڅکله د اوږدې مودې لپاره دوام نشي کولی او ډیری وخت د جګړې لامل ګرځي. ملګرو، دا وه د دیکتاتورۍ یا ډیکټیټرشپ لنډه پیژندنه او د هغې ګټې او تاوانونه. هیله لرو چې د خان شهید لایبرري یوټیوب چینل به ستاسو د ګټې او د پام وړ وي. مننه. کور ودان.